په هند کې د غر ښوېدو دغه پېښې نه کسان وجلی. دغه هېواد په هماچل پردیش ریاست کې د عامو خلکو لخوا د جولای په 26مه جوړو شوو دې ویډیوګانو کې ښکاري چې د ورستیو بارانونو لوجې د غره له سره لویې ګټې ښویدل شروع شي او د غره په لمن کې په ولاړو ګاډو، کورونو او یو پول ورخیږي. په دې پېښه کې ګڼ کسان جوبل شوي هم دي. د هند ځینو نورو لوېدیځو برخو کې هم د غرونو ښویدو پېښې شوي چې پکې خلکو ته مالي او ځاني تاوانونه اوښتي. په دې کې تر ټولو بده پېښه د جولای په 15مه د مهاراشټرا ریاست په طلایي سیمه کې شوې چې پکې د رسمي شمیرو تر مخه لږ تر لږه 149 کسان مړه شوي او ګڼ نور جوبل شوي دي. زموږ په کور کې 15 کسان وو. زما مور، ورور، ورندار، یو ماشوم وراره او یوه ماشوم وریره. په دوی کې یوازې د وراره مړی مې موندل شوی او نور لا هم ورک دي. بلخوا د هند د قدرتي افتونو سره د مبارزې اداره وایي د مړو او جوبلو د رایستلو هڅې دوام لري. ډېر خلک تر 1 کیلومتر په دې خوړ کې سیلاب وړي وو چې مړی یې په ونو بوټو کې نښتي وموندل شول. موږ د خوړ نه علاوه تر ملبې لاندې هم د مړو لټون کوو چې پکې راسره ځایي خلک هم مرسته کوي. سږکال د پشکال بارانونو سېلابونو د هند په لویدیځو ریاستونو کې لږ تر لږه 159 کسان مړه کړي او په لسګونو زره یې بې کوره کړي دي چې د مرستو لپاره یې د حکومتي او غیر حکومتي ادارو هلې ځلې روانې دي.